السلام علیکم ملګرو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو ډېر خوندور اپلیکیشن راوړی دی. دغه اپلیکیشن په ذریعه تاسو کولی شئ چې خپل ملګري ته په یو کلیک سره په یوه دقیقه کې تاسو تر 1000 څخه زیاتې کومنټونه وکړئ. ډېره اسانه او ډېره خوندوره طریقه د دوستانو ویډیو را تر اخره پورې وګورئ او دغه ویډیو تر شریکېدو مخکې که تاسو تر اوسه ویډیو لایک کړی نه وي نو تاسو مهرباني وکړئ ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو خامخا له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو نور دوستان مو هم له دغه څخه ګټه واخلي او داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. او دې دوستانو چې ویډیو شروع کړو. ګورو دوستانو دغه اپلیکیشن لومړی ډاونلوډول طریقه به تاسو ته زه دغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم درکړم او که چېرې تاسو هغه څخه نشئ کولی تاسو به راشئ پلی سټور ته او په سرچ کې به تاسو ورته ولیکئ آټو کلیکر. تاسو ګورئ سم دغه اپلیکیشن دی، همدغه لومړنی اپلیکیشن به تاسو د آټو کلیکر اټومیټیک ټیپ دا به تاسو دې څخه ډاونلوډ کړئ او بیا به تاسو اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړو لومړی به دې صفحه موږ سره داسې خلاصېږي. دلته به راشئ په دا لومړنی اپشن چې دی لومړنی او دویمې دا دواړه تاسو انیبل کړئ. زه راځم لومړی مې انیبل کړو بیا پسې دویم دا دواړه ما انیبل کړو. تاسو ګورئ دغلته موږ سره څنګ کې یو داسې څه اپشن یې راغلی چې کله دا مو دواړه انیبل کړو بیا به تاسو راشئ خپل فیسبوک به خلاص کړئ. ګورئ زه راغلم ما خپل فیسبوک ته داخل شوم. ګورئ زه راځم دلته اوس یو نفر د هغه ته زه کمنټ کوم. ګورئ سانو زه راغلم دغه آی ډي ته او دلته راځم. ګورئ زه راغلم د کمنټ باندې ما کلیک کړو. چې کله م کمنټ باندې کلیک کړو تاسو هم داسې کولی شئ کمنټ باندې کلیک کړئ. دلته ګورئ دوستانو اوس موږ څه کار کوو. دلته راځئ تاسو په دلته چې د کومه پلس علامه ده دغلته به دې خوا ته راوړم او دلته ګورئ دوستانو دغلته وګورئ تاسو ته د پلس علامه چې ښکاري دلته جمع دا به تاسو وهئ یو ځل. ګورئ زه راځم تاسو ته د طریقه لږ زر وښیم. ګورئ یو ځل ما پلس وویل ګورئ تاسو دغه ځای کې موږ سره یو راغی. تاسو ګورئ دغه ځای کې یو راغی دلته موږ سره. دلته راځئ دا یو ګورئ که تاسو څه رقم کومنټ کوئ. زه راځم زه ورته وایم چې نایس یعنې ښه یو باندې ودروم ان باندې بیا دا پلس ووایئ تاسو بیا راشئ آی باندې ودروئ او بیا دا پلس ووایئ بیا هم په سی باندې او درېیم ځل پلس او دا هم ګورئ نایس تاسو ګورئ نایس ولیکل شو اول دویم درېیم په ترتیب سره. دلته ګورئ دوستانو اوس به څه کار کوو. دلته یو ځل به دا مونږ راځو په دغه ځای کې به تاسو چې کله هم دا پوره ولیکئ او دلته راځئ یو ځل به دا تاسو یو ځل دپاره دا پلی بټن چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ ګوره بېرته یې بند کړئ. ګوره ان ولیکل شو بېرته راشئ دا ان ایسته کړئ یو ځل یې بیا پلی کوم. ګوره نایس ولیکل شو که نه او دلته راشئ تاسو په دې یو بله بټن به تاسو چې کله نایس ولیکل شو دا به تاسو بېرته بند کړئ دا نایس او بیا به راشئ بیا پلس علامه باندې کلیک کړئ او بیا به تاسو راشئ په دې سینډ باندې. ګورئ دوستانو بیا به تاسو چې کله هم دا پوره ولیکلو او بیا به راځم دا اوس یو ځل پلی کوم. تاسو ګورئ دوستانو دا نایس لیکل کېږي همداسې او دا بل ورته پوسټ کېږي. ګورئ دوستانو دغه تاسو کولی شئ یعنې کله مو چې کله دا ټول ولیکلو او دا تاسو یو ځل کلیک په دې پلی بټن باندې ووایئ نور به تاسو سره په یو دقیقه کې تر 1000 نه زیات کومنټونه یو نفر تاسو کولی شئ چې په ډېرې اسانۍ سره دغه دوستان تاسو کولی شئ په یوه دقیقه کې تاسو د 1000 څخه زیات کومنټونه یو نفر ته وکړئ. بیا دې ورکولو به تاسو راشئ په دې منفي کومه علامه چې ده تاسو په دې باندې کلیک کوئ. ګورئ دوستانو دا له مخې ورک شو او چې کله مو دغه ورک بیا دغلته وګورئ دغې علامې د ورکولو لپاره تاسو راشئ په دغه په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګورئ زه هم په دې باندې کلیک بیا راشئ په دې ایکس علامه باندې ما کلیک وکړو او دا د دې څخه نور ووتلو. مننه دوستانو چې ویډیو مو تر اخره وکتله. که چېرې مو زموږ ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو مو نورو سره هم شریک کړئ. والسلام.